بعضی گمراہان را لګیدلی د الله رب العالمین لپاره جسم ثابته لکه مجسمه او څنګه ثابته په دسي طریقه وی لکه د انسانانو په شان نعوذ بالله او تشبیه له ورکی د انسانانو سره مجسمه مشبهه ته جوړ شوی لکه د الله رب العالمین ید راش رجل راش ساق راش مجید الله ایتیان د الله غضب د الله رحمت د الله نزول اسمان د دنیا ته د ټول نه مراد ویدہ دې سره د انسانانو په شان نعوذ بالله د الله لاس دې سره ویدہ کا زمون په شان او را کوزیدلې دې سره د انسانان چې را کوزیږي او دا په ځانې ګمراه کړو دې ګور په متشابهات باندې شې شو د صفات والا چې کومه یې تونه دي دا په اعتبار د معنا سره چې معنی کې معنا خو ښکارا ده د الله رب العالمین ید دې رجل له ساتلې یعنی که قران کې الله رب العالمین فرمایي الرحمن على العرش استوى رحمان ذات استوى کړي د عرش باندې استوى معنی ښکار امام مالک رحمت الله علیه ته په درس کې اوسړې را ته پوښي وکړه ته پوښي ډېر دې بده وای ناګړې سب وسه شوته ته پوښي دا چې جو الله فرمایي چې الله د عرش د پاسه استوا کړي د استوا بسنګ وز دا څنګه تاسو نه یو صحابي کړی نه دا الله نبی دا ویلي چې الله رب العالمین استوا دا څه کړی دا او نه چرته یو صحابي د دې جرأت کړی چې نبی صلی الله علیه وسلم نه تاسو کې دا استوا له موږ ته وایي څنګه امام مالک رحمت الله علیه ناشنا جواب ورکړی دی او دی باندې چې انسان صحیح ایمان پچا کی دا به پوره تسلی کوي هغه جواب دی هغه ته ګوره الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة خبر يا خبر وإنما تبعيش استواء ما استواء خي معلوم هذا معنى؟ معنى معلوم هذا چه استواء كي معنى صد علو ده ده چطوالي چه الله برد بس ده عرش نبرد ده وده زمانگا يو معنى ده ده لبس كي منتر ده پتاوله ده عربي ده ده لغتنا دوهم چی استوا معلومه ده نو ده دی کیفیت دوی ما تا پتا نشته چی تاوی چی کیف استوا اللہ رب العالمین ده استوا سنگ کرده نوی وال کیفو مجهول پا دی کیف پانی من نکویگو ده مجهول چی وشی بانی من نکویگو من بداغی تکوس نکو نی در تزوی ما نبتر دی تکوس که در ایما خبری اتاو کروال ایمان بیهی واجب پا دی خبر بانی ایمان راول الفرز دی چی اللہ رب العالمین چرده ده فوق العرش ذات بلحاظ هر چی تدا تقوس کی ندا تقوس کول ستا بدعت دے والسؤال عنه بدع ابی شاگردان تو ویلی دا سڑی وباس زکا دا ستا فقیدی خرابی کن دا چی تا سوالن تا بمجلس کے ناس تے او دا قسم سوالو نا کئی چی دی جرعت صحابو نا دے کڑے خدا تا سو گمرا کئی کن او سم دا اہل بدع چی پکم انداز بانی سوالات کئی و دی مداریسو کے ناس تیا تا سر ملوش دا خلق گمراه کول کوي بل څه مقصد یې نه خپل گمراه او چې څوک وسکه نه سبب گمراه کوي لګي دا استوا وګوره د دې دا معنا چې دا معنا دا معنا خو ښکار ده چې الله رب العالمین بره دي کې دي کې معنا د ارتفاع ده د علو معنا پکې ده د چتوالي معنا پکې ده په دې لحاظ باندې دا محکم دی خو په دې لحاظ متشابه دی مونږ ته په دې لحاظ باندې دا صفات متشابه دي چې په کیفیت یې مونږ نه پوهیږو کنه چې دا څنګه دی ا کیفیت یې چاته معلوم الله رب العالمین کیفیت یې شته کیف شته خو کیف مونږ ته نه دی معلوم الله رب العالمین ته معلوم دی وا نو بعضی خلق را لګیږي نو په غلط انداز باندې استدلال کوي کله مشبهه را لګیدلی تشبیه د مخلوق سره چدا الله رب العالمین نعوذ بالله صفات زمون پشان ته دي او اهل سنت راول کې دا وي څنګه وو عادل وو اهل سنت او جماعت راول کې دا وي وینا الله رب العالمین چې کوم صفات راغې په قران کې یا په حديث
ظاهری معنی به مونږ وکړو او حقیقت به چاته سپارو الله ته. نه به مونږ کیفیت بیانو مونږ په پوهه نه یو. نه به تشبیه ورکړو مخلوق سره ځکه لیس کمثله شی. الله په خپله فیصله کوي لیس کمثله شی د الله په شان یو شی هم نه دی. چې الله په خپله وایي چې یو څیز هم زما په شان نه دی نو سم مونږ د الله تشبیه چا سره ورکړو؟ د مخلوق سره نه شو ورکولی. اهل سنت راولګېد کوم چې هغه محکم آیتونه دي محکمات لکه لیس کمثله شی دا ټول د صفاتو آیتونه دي تر هغه ګرځول چې دي صفات د موږ خپل ځان کیفیت تشبیه دا بنس دا بنور نه بلا تمثيل بلا تشبیه بلا تکییف او بلا تعطیل به موږ په دې باندې ایمان د الله رب العالمین په صفاتو باندې نجهمیه راولګېد او وی د دې آیتونو د حقيقي معنی نه انکار وکړ. جهمیت کوم دي د الله صفات نه مانی او په دې طریقه ګمرا شو چې یت نه نه د الله یت نشته نعوذ بالله. هلکه الله وی بيده الملک او د سیوا د الله د شان سره څنګه لایق دی نه نه وی دا معنا نه ده. نبی خپل معنی کړی استوا په معنا د استولا کوي او یت په معنا د قدرت اخلي. او دا غره نور مختلف صفات چې د الله راضي د ځان نه به خپل معنی کې نه ځانې ګمرا خوارج راولګي او دې ځان نه استدلالات وکړ ان الحكم الا لله. او دا غره ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. سر دا یو ایت مخه تکي خو او په دې باندې علي رضی الله عنه باندې کفر پاتو معاويه رضی الله عنه باندې کفر پاتو هر ور صحابه کافر ولی وزک علی رضی اللہ عنہ دا خبر ولی منلا چې دو صحابه حکمین مقرر کړ چې فیصله وکړي. عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہ پس ورغه په دې عقیده دا وی سبب مناظره وکړ کنه چې ګمرا شي وي فیصله وی دا الله په قران بکی خدا قران په خپل خبرې نه کوي کنه یو عالم بکینی او فیصله کوي کنه علی رضی اللہ عنہ فیصله کوي ته علما مقرر کړی چې دا علما دي لاړ شي او دا قران ودی باندې زموږ فیصله وکړي. وداخد الله ما انزل الله باندې فیصله ده. بعض انسان دي مختلف نظریات او د لاسه ګمرا شي ګمرا ای سره د غشي بل دا چې مراتب نه پیژني په دې کوم مختلف مراتب دي. یو انسان چې الله په قانون فیصله نه کوي نو څنګه منی نه نعوذ بالله کني منی او انکار کوي کافر چې سره منی په فیصله کې نه کوي د حکم بل شان دی د حکم دا بل شان نه دی چې مکمل انکار دیکه مختلف درجات دغه مختلف ډلی دي چې هغه ګمرا شوی دي په دې متشابهات باندې. دا غي مثالونه هغه بیا تاسو په احسان کلام کې کتلی شئ. دلته الله فرمایي هر چې هغه کسان دي چې هغه تبوزون ولادي دي په متشابهات کې روان دي فاما الذين انهر چې هغه کسان دي په قلوبهم زيغ چې دا غي په دونه کې کوګواله دي کګلیچ دی بل فیتبعون ان دیتا بذلک والروان دی ما پا پس تشابه منو چپټ مراد والا دی دی قران کم ایتونه کم ایس چپټ مراد دی دغینه لګی دی استدلالونه کوي په پس والروان او دو کارک یو فتنه په خلکو کې خوري او بل ځان دا غي حقیقت ترسی او رسوي ورسیږي نه چې نو ورسیږي ګمرا شوی کنه یو سیز دې ته اغه تزان رسول نه شي او کوشش کوي ځان هلاکه کړي. یو سره ته ته وایي چې دا غر دی فدی غر ته ورسو خطرې نه دی وسطو نه ممکن دا ډیره مشکله اکسیجن نشته بر او د انسان طاقت کې نه د جلدې سر ته وخی او یو قمه قل روان شي ځکه ورزم نه دا بس کوي دا ځان هلاکه کړي بالا کوي ځکه بر اکسیجن نشته دی نه تبه هلاکیږي تبه کوي. یو انسان دې لامبو له ورزینه او په سین باندې ورګړی کی چپورې غاړه پورې وزن او دا د زور خبره نه لامبو له ورزې د سین چپی دي خطرناک او دیوځه پورې وزن د پورې وته کوشش چې دې کوي دې بروخ پورې وزي که هلاکیږي دا به ضرور هلاکیږي. ندل تعالی فرمایي د دې اهل زیغه مبارک چې پویږي نه په حقیقت د دې آیتونو باندې او ویزه ورته ځان رسول نو رسیدې خو نشي ته زور دی نشته ګان نزان به هلاکه او بربادی او عقیده به دسیږي تباہی کی
ځکه دا غي په حقیقت صرف الله کوي ندوی روان دی په اساس پسې چې پټ مراد والا دي د قران نه ابتغاء الفتنه د پاره د لټولو د فتنه او ابتغاء تقویل او د پاره د لټولو د حقیقت دا وي چې دا حقیقت ته ورسېدې نشي تحریف کې واقع شي خپل خواهش مطابق تحریفونه کوي ذکر وما يعلم ونقوي تاويله داغي حقيقت باندې لله مگر يا الله والراسخون في العلم سيدارتي الا الله باندې وقف وكذا بس خلق لنا لجدي دي وابتغاء تاويله دي زماني وقف كره وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم بس دي زين انا كلام دي وما يعلم تاويله دي زين ده سيدنا الا الله باندې وقف وكا راجح دار والراسخون في العلم من النبي كلام صار ده اوس دوه مدل والراسخون او خلق چې مضبوط دي في العلم فعلم کې يقولون اذا وي امننا به من ایمان راولې د الله په دې کتاب باندې كل من عند ربنا دا ټول زمون د رب طرف نه دي ټول زمون د الله کلام دې زمون ایمان وما يذكر نسيتنا فني الا اولو الالباب مگر خالص عقل والا ربنا لا تزغ قلوبنا وس اولو الالباب دعاء قال دسي خالص عقل والا دي كده الله دي كتاب نسي نسيت تخليدي دا دعاء قال دي تدعاء التثبت وكلك والي دعاء دي المال او خاص كر دا زمن وس دور خدير فتنو دي دا دعاء دير دير ويل بكار دار دي سلام نمخ كم واي کله چې نور دعاګان را جمع کوي یو صدام مرګ لري کوي عام وقات کې ویل بکای ځکه دور د فتنو دا اول الالباب د سوی یقولون انت حزب بین دی وی ربنا ایز من رب لا تزغ قلوبنا مکه غوز من غزرنا لا تزغ مکه غوز زیغ پکې ما پیدا کول کله مخ کې چا لی زیغ ذکر شو کله کغوز لنوال هي خزانو کوم را کړی الله زمون سره د دې پشان کوګ نشي چا زمون عقیده چرته خراب نشي اے زمان رب اللہ تزیغ مکہ گوا قلوبنا زمان زرنا بعد ایدہ دیتنا پس دین اجتا منتا ہدایت کرے دے پس دین اجتا منتا ہدایت کرے دے او پا دی حق دی کوئی کڑی اللہ بیارا لزلما کھا گا وحب لنا او روب خیال لامنتا من لدن کا دخبلت ربنا رحمتا کلکوالی استا پا دین باندے وحب لنا من لدن کا رحمت رحمتنا مراد صدی الثبات على الايمان يا لك ايمانم كلك او دا معنا در رحمت په سورته کاف کې مرضی چې اصحاب کاف غار لته دا دعای کړو چې ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا يا لم نخبل طرفنا رحمت راکمه کلکم کې امتحان راغې ټول خلکم خلاف ځکه اصحاب کاف سره ټول خلک دښمنی وکړه کړه خپل کور والے خاندانونو سره دښمنی وکړه چې دې حق نه واوله الله نه دعا وکړه الله کلکم دلتم در رحمتنا مراد دے کلکوال پا دین بانے پا ایمان بانے انکا انتا الوحاب یقیناً تا یا اللہ تا بخشش کون کے ذات تا انکا انتا الوحاب دیتا وسیلہ وی دادا ما قبل دعا دا پارا دا علت پشان دا یا اللہ دا خو زمزرون مکہ گوا ہدایت راتا ہوکا اور رحمت راتا رو با خزکا چتا وحاب ذات وحاب آغا ذات چ بخشش په تور تعالی سيزونه درکاي هم د سيزله درکاي عتيه چوتو سوک تعالی هم د سيو سيز درکې دا واه تا نه سوړی نه او تعالی درکاي الله دې وها او چې دغه الله رب العالمین سره مين کوون کې او د الله په ورکړه خوشالي کوون کې ته وهابي و وهابي مکستوي چې الله ول نعمتونه ورکي او دې خوشاله الله به رحمت بس خلکو چې دا ټکه بدنام کړي ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه دار دي مخ كده عاد بار تتم مشروع ربنا اذا من رب انك يقين انت دلت مو تقدير دي بعبارات علماء واذا دعاتكم ده دي كده خبر ده يا الله تبقى قيامك ورز كبر طول خلق راجه ما كي نبدا ورز ما يا الله چرتمن ده ون شر چ زرونم کاګین په هغه وخت په کګوزلو راټو شرمېږي کنه ګمراغ نو فلا تخزنا بالزير من مشر موکو دی باندې چې زرونم کاګ شي نه اوږه ربنا يزن ربا انك قننت چه
جامع الناس راجمكم کے دخل کو لی او من غرز تعالی بفی چریشتری شپاوی کے یلا قیامت رزرا روانہ پای کی بطول خلق راجم کی شک پک نشت ان الله ان الله لا يخلف الميعاد خلاف نقید خپل وعدینا الله رب العالمین خپل وعده بکره کی چې دا ټول خلق راجم کی ان الذين كفروا تخويف او يرى دغه کسانو ته چې وي د خپل مالونو او د اولاد د وجنا ایمان نه راوړي په خواهشات کې نه وتی الله وي دا مالونو او اولاد نه پکایلي ادا ذکر دې د حال د اهل زیر هغه خلق دي چې کوزرون ولاد مخکې راسخین ذکر ته داغي دعاګان اوس حال د اهل زیر ذکر کړ ان الذين يقنون كسان كفروا جكفر كذلك لن تغني عنهم اچری بلری نکی دفب نکی دوینا اموالهم دوی مالنا ولا اولادهم ون دوی اولاد من الله دل هذا عذاب شيئا كم سيز دوینا مالنا اولاد دل هذا عذاب كم شيء دوینا نشړول دا سوق دي دا کفرو دا کم کافرانو بعض خو بدی کی دا قول کړي چې دا مغوف د نجران دې کړي چدا اللہ نبی لے بحث لراغ و بے انکار ہوکو ایمان را نوڑا ذکر پا دوی کو یو کسوئے لی پا دی خبرو خبرو کی دا اللہ نبی تیوئے چی ما تا خفتا ولی گئے چی تا دا اللہ رسولی خسنگ در بانی ایمان را اولو چی در روم بادشاہ لگئے دی ملتو حفی را کئی تنخاگان را کئی مراعات را لرا کئی تب ملس را کئی تا دید پاریزان کا پی رکو ما بانی بوی بے مال بنش اللہ فرمائی د دې خلق مالونه اولاد د دوی له فایده ورنکې د الله د عذاب نه نشي بچ کول چې د دنیا د مال د پاره لګې د مراعات د پاره زما په نبی باندې ایمان را نوړ د غرنګ د دینه مراد بنو نذیر او بنو قریزه يهوديان دي اېم کفر کړو په دې وجه چې مالونه ډیرو اولاد ډیرو پای به ډیر فخر کو الله وی دا په کم مال اولاد چې فخر کې دا په کار نه راځي او دریم صحیح خبره دار اجلایت عام دي ټول کافر ته شامل ځکه کافر اکثر ټول توجه ست ایمان او اولاد او دنیا خواهشات بس ځکه الله فرمای کم کسان چې کافران دي فائدہ به ورنکې دوی ته اموالهم دي مالونه او نه دوی اولاد من الله اذا الله ده عذاب نشي عندكم سيز اولئک او دا کسان هم وقود النار دا خشاک دي دور دور خشاک به الله رب العالمین جوړ کی اور خدای مخکې نه بل لیکنه د جهنم خشاک معنا دا د جګنی دوی چې په کور واچي به په دوی بلی خشاک خو دې پر خلکو راځي چې ور په بلی کړ نه نه د دې مطلب دا دی اور د جهنم خو مخ کې نه بلې خو دې په کې دسی سوځي کې لکه خشاک چې کور کې سوځي کې ولا عايز نه نه ما کذا می آل فرعون والذین من قبلهم اوس مثال ذکر کوي د توقیف اخروی په اقوام مکذبه وسه الله فرمای دین په زدا سي عذاب ور کوم لکه څنګه چې آل فرعون فرعونيان او داغين مخ کې ظالم قومونه او کافر قومونه له عذابونه ور کړو کذا به آل فرعون دلته مبتدا حذف ده منه دقبهم کذا به آل فرعون دسر حال د دوی په شان د حال د فرعونيان او د ولذین او داغ کافرانو من قبلهم چې داغين مخ کې وو دقب ولیکي په عمل کې مشقت تا او بار بار کول یو عمل او په عرف کې حال ته ویلې کې معنا دا دوی د سي اعمال کوي لکه څنګه چې فرعونانو سره کښه او مخکني کافر دای په شان حال د دوی دی ای په شان کارونه د تر تشويچ ورکړي چې حال دوی په شان د فرعونانو د مخکنو کافر وي حاصل د تشبيه څه دی حاصل د تشبيه اصل کې دا دی چې ګوره څنګه چې هغه فرعونانو مخکنو کافرانو لمه له اولاد فایده ورنکړه دې موجوده ولې نه ورکه دا مطلب فرعون سره په کې به له بادشاہي مو هغه فایده ورنکړه دې له نه ورکه اسی ځانو نه هلاک کړ هغه یې څه چل کړو دا وی جوړو او د دوی جوړو یو شاندار کله به امید ورو جن کړو به آیاتنا زمغه ایتونا فاخذهم الله نوونی ولا ویلر الله تعالی بذنوبهم دا وی د ګناونو په جوان دی تعالی د ایتو تکذیب وکاو الله راونی و دیک یو بل خبره شو چې د الله عذاب راځي نو د ګنا په وجه راځي
فأخذهم الله بذنوبهم توبورا. الله رب العالمين چې قوم هلاکی طوفانونه راځي، سیلابونه راځي، زلزلې راځي، عذابونه راځي، اسې نه راځي، پکړ چې د یو قوم کیږي، فأخذهم الله بذنوبهم، ګناهونه چې ډېر شي نو الله عذابونه راولي. والله الله چې دی شدید العقاب، سخ عذاب والا دی. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون الى جهنم وبئس المهاد. ده مخکی ان الذين كفروا سر مطالب جواب ده دی وهم، وهم دال چدی کفار ده خیال وهم چیرا مخکری قومونه مزک علاق شوی چمن ابوی سر وړیر طاقت نو قوت بیڑیر نو مال اولاد به ډیر نو مون سر پارسشت ده الینا ابوی سره دا ارس تبا می کړ تاسو باندې څه شي بل دا دی یوهود نه سواره بدا ویلې مخکنی قومونه غزه کا علاق شي وی چې غوی د آسمانی دین نه منکیو موږ سره آسمانی دین دی آسمانی کتابونه دي موسی علیه السلام منو یوهود ویلې تورات منو آسمانی کتاب نصاره ویل موږ انجیل او آسمانی کتاب ا انجیل منو آسمانی کتاب دی رسول عیسی علیه السلام منو ایمان راوړی دا خبرې به کوي الله رب العالمین دا آیت راولے گی دیو علمان بانی با عذاب نرازی وینا عذاب برازی در بانی قل للذین هو یا کسانو تا کفرو چو کفر اکڑے ساتو غلبو ناظر دے تاسو با مغلوب کڑلے شئے دنیا کی مم اللہ مغلوب کئی او دا پیشن گوئی بیا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بجن کی پورا شو کافر اللہ طول مغلوب کڑا دا مکی مشرکین مغلوب شو مدینہ کی چسم را ڈلے وی بنو نذیر بنو قریظه بنو قینقاع د یهود ټول ډلې او منافقان ټول مغلوب شو تر دې پورې چې دین د جزیرۃ العرب نه ووته لاړو د روم او فارس طرف کافر الله ټول مغلوب ځکه دا پیشنګوی و د قران دا پوره شو دا حقانیت دی د الله د کتاب چې دا د انسان خبرې نه دي دا د انسان دمکینه و دا د الله کتاب چې دا پیشنګوی وکړل او دا پیشنګوی ډېر زر رښتیا شو ځکه الله وی خپل نبی ته نبی اعلان وکړ هو یادی کافرانو تاسو ته لګو نظر دی تاسو به مغلوب کړی شئ شکستونه به وخوره وتحشرون به به رونډیږئ الی جهنم جهنم ته وبئس المهاد او ډیر بد ځای دی تیار کړی شوی ستاسو د عذاب دپاره قد کان لکم آیة فی فئتین التقطا اوس دلته دا مخکې ستو غلبون سره متعلق په طریقه د دلیل سره نم دا خطاب هم دغه مخکې الذين كفروا سره الله فرمایي ستاسو لپاره ګوره عبرت شته کنه په هغه دوو ډلو کې چې جنګ یې کړی یوه ډله د الله په لاره کې جنګېدله او بله ډله کافر وه د الله لاره کې جنګېدله خو مؤمنانو صحابه او کافر چې مشرکین مکه وو او دا اشاره کومې غزوې ته کوي بدر ته د بدر غزوې ته اشاره ده و داغی تذکرہ اللہ کے چھو گورا پا بدر کے صحابہ دیر کم 313 مقابل کے مشرکان اگر 1000 یا نحلیم سو نو یو پا دریبانی سیوو او دیدی باوجود اللہ رب العالمین شکست ورک دسی با اللہ شکستو ندر کئی تاسو قد کان لکم یقینا نشتدیس تاسو دپارا آیتن لوی عبرت فی فئتین پا آغا دو اڈالو کی التقطا چھ مخامخ شگوانا دیو بل سر پا میدانی جنگ کی فئتین تثنیه راولا دی واحد فی ارز فئتن آغا جماعت تا آغا ڈالی توی لیکی فئتن آغا ڈالی توی لیکی چھ انسان منی کلا سخت راش مشکل راش ناغی تر پروجو کن چھ لکہ زمر گری مشتا دی پارٹی مشتا دی ڈل مشتا دی دلته مراد د دین هغه غزوه بدر ده غزوه بدر کې دوه ډلې یو بل سره مخامخ شول فئه دا یو ډله چې د مؤمنانو تو قاتل فی سبیل الله دی خو جنگ کو د الله په لار کې و اخرى دا بل ډله چې کافره دا کافره ډله وا د ابو جهل ډله يرونهم مثلهم رأی العين دوی لیدل هغه لرا د چن خپل په ظاهر لیدلو د سترګو کې يرونهم مثلهم رأي العين تدي بدي زمائر مختلف اقوال كده يرون زمير چا تراجع ده هم زمير چا تراجع او مثلهم كده زمير چا تراجع يقول بدي كده
يرون هم مثلهم كده يرون زميري فاعل دار عجيد يا مؤمنان نقول روطة دي مؤمنان لدل هم دا هم زمير چكم دي دا مفعول پا يرون هم كي او دا غرنگا پا مثلهم كي دا كفار تراجيد بيو مانا ديسش دي مؤمنان لدل لي كافر لرا دا خبل زاندو چن پا ظاهر لدل دسترگو كي مؤمنانو تا کفار دا یو دا خبل زان نیو پا دوخ کاری در دبل او دا حقیقتم دا قشانتاو کن حقیقتم دا سیو زکا آغا دبل نه بلکه یو پا دریو نو دا اللہ رب العالمین عظیم قدرت تا اشاره شو چی باوجود دا دینا چی مؤمنانو خ قتل چی دا کافر زمون خ دیر دی او دا دی باوجود اللہ رب العالمین دا اولا گیدا او آغا لگر دل دا مؤمنانو پا دی غٹ دل بانی غالبا کرده ولی زکا مقتتا سویلی سوری بقره که کنا کم من فئت قلیلت غلبت فئتا کثیرتا بیذن اللہ دیر کرتا یو وڈا دلی لک خلق اگا اللہ غالبا کئی پا دیر دلبانی دا اللہ پا امرو پا نسرت بانده یو قرق بدیکی داده دیمانی سوال داده پا دغا مانا بانده چددی يرون ضمیر فاعل مؤمنان تراجی کی ود هم مثلیم کی ضمیر د مفعول راجی کی کافر ہوتا چدا خصورت انفال کی برازی 44 ایت چ و اذ یریکوهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا التقى الله وی بصورت انفال کی چ اے مؤمنان تاسو هغه وخرایات کی چ کله دا کافران تاسو د خپل ځان نه لګ لیدل پس تر کو کی مت سخ کار کو لګ دلته خو د دې معنی مطلب دا دی چې دا کافر مسلمانانو ته د خپل ځان نه ډبل ښکاری ده او هم د اولته سورت انفال کې الله چې ستا سترګو کې مې لږ ښکاره کړ دې لپاره چې بزدلي در باندې رانه شي بې همت نه شي چې زړور پرې ورشي دا سوال چا کړی د دې جواب هغه دا دی چې اوله کې امتحانا ورته الله رب العالمین زیات ښکاره کړ ازمایش په مؤمنانو صحابه راغی اوله کې ابید الله نبی دعاګان ام کولی کنه چې الله دا لګړ ډاله جهلا کنه زماده مرګری غالب به انت سوره انفال کې کوم حالت دیغه د مینز حالت الله ذکر کړي د مینز حالت چې کوم دی کله چې لا جنگ راګرم شو ون خطا کنه بس الله رب العالمین دی مؤمنانو ته دا کافر پر سترګو کې لک کار دی پر د مؤمنان رزړور شي رزړور شو په اوره غبر شکسته ولا ورکا او یی ته ژوندۍ ونی ولا او یی ته مردار کړه نور وتختې سامانونه ورسته پاتې شو نه الته سوره انفال کې کوم حالت دی غدمینز حال دی دلته کوم حال دی دا ابتدایي حال دی حالات کې فرق دی دویم قول بدی کې چا دا کړی دی چې دی آیت کې الله رب العالمین فرمایي چې يرونهم مثلهم رأي العين دا دی يرون ضمیر فاعل راجی دی مؤمنانو ته او دو هم ضمیر راجی کا دو مفعول کافر ہوتا او بیا چکم دے مثلہم کی بیا ضمیر راجی کا مؤمنان ہوتا حدیث مطلب شبید دی مانا دا لدل دی مؤمنان ہو دی کافر ہو لرا مثلہم دو چند دی کافر ہو یا مثلہم کی ضمیر برتا مؤمنان تراجی کا لیدل دی مؤمنانو دا کافر مثلی هم دا خپل ځان نه دوچن دا حقیقت ځکه نه نیم سوه کسان حالت اصلیه دی ده دریم قولم پکې چا کړی یو بل چې يرونه مثلی هم کې ضمیر د يرونه کفارو ته راجع کړه او د هم ضمیر مؤمنانو ته راجع کړه چې دی کافرو دی مؤمنانو لره لیدل مثلی هم د خپل ځان نه دوچن مثلی هم مثلهم کی بیا ضمیر کافر و تراجیه کا نبی و مانا داش دا مخ کی برعکس شو دی کافر و دا مومنان لیدل خپل ځان ندو چن کافر و پستر کو کدی سیر آغا چلی کتا مسلمان خود زمان نم یو پر دبل او حقیقت خود سنو کنا حقیقت خود او چیتی کبو یو پر دری فاللہ رب العالمین دی کافر و پر دستر کو کدا مومنان دیر خکارا کن او سم ملائکم را کس شو بس سم روب پر آغا دار دید پار چو دی روب راش او یریږي بزدلی په زړه کې راشي رأی العین په ظاهر لیدلو د سترګو کې
والله الله چې یو ايد بن سري مضبوطي په خپل مدد سره ميشا چاله رچوړي الله رب العالمين سره کې چا سچوړي ان في ذلك قنن پدې کې لعبره خامخ عبرت دې لؤل الابصار د پاره خواندانو د پوي سوچ پوي خلق دي اصحاب البصيره دا غوی د پاره الله رب العالمين دې کې غټ عبرت چولې دیو جنا اولی الابصار کی علماء دو قول کړي یا خدا ماخوذ دی د بصار سترګو سره لیدلو ته ویلې کی ته چاله چې الله صحیح سترګي ورکړي دی عبرت په نظر یو شته وګوري هغه د پار لوی عبرت اسیلی یا دا رؤیت قلبی مراد دی او د دین مراد دی به بصیرت سالم عقل خاون هغه مراد